ذكر الله وصلي على الزين اللي جمع خلقه وحدها. د قربانی څاروي باید دغه خوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو یوازې د دوغه خي څاروي قرباني کوي، مګر که درته مشکل شي نو بیا د ګډ له نسله که دوغه خي هم نه وي نو کافي دی. صحیح مسلم 1963 حدیث د جابر رضی الله عنه په روایت. أبدا بذكر الله وصلي على الزين اللي جمع خلقه وحده.